زه ډاکټر خالد ډي ایچ او دیره پر تاسو ته مخاطب یم. زمونږ یو اکټیویټي د بیک کیچ اپ په نوم باندې د نن تاریخ نه چې کوم دی شروع کېږي 1 تاریخ نه، او دا به کنټینیو وي د 12 تاریخه پورې. په دې کې به ټول هغه ماشومان چې د هغو عمرونه تر 15 کالو پورې دي او هغو ته د روټین ویکسین شوي نه یا چې کوم دی نو ځینې شوي او ځینې پاتې، نو دغه ماشومانو ته به ویکسین کېږي. زمونږ ټیمان به ټولو محلو ته ځي، هلته چې کوم جوماتونه دي یا حجرې دي په هغې کې به چې کوم کینی، او تاسو به ټول هغه ماشومان چې د هغو عمرونه د 15 کالو نه چې کوم دی نو کم دي هغه به دوی ته راوړئ او د روټین مطابق به چې کوم دی هغو ټولو ته ویکسین کېږي. چونکې نن سبا د شیرې کیسونه چې کوم دی نو زموږ په دیر اپر کې کافي زیات دي. په دې کې به د شیرې ټیکې هم کېږي، د پوښلې ټیکې، د تور زیړي، د ګردنتوړ بخار او داسې نور تقریبا 12 بیماري دي چې د هغې خلاف به چې کوم دی نو دا ویکسین کېږي. نو تاسو ته زما د اپیل دی چې ټول هغه ماشومان چې د هغو عمرونه د 15 کالو نه کم دي هغه دغه سنټرو ته ویسئ نږدې چې کوم حجره کې دا ویکسین کېږي او دا ټیکې ورته وکړئ. ډېره مهرباني. ډاکټر زاهد خان سینیئر چایلډ سپیشلیسټ دیر هسپتال تاسو ته مخاطب یم. لکه څنګه چې ډي ایچ او صاحب وی دا یو پروګرام شروع کیږي چې تقریبا 12 ورځې به دا کنټینیو جاری وي. په دې کې هغه ماشومان چې هغه د کرونا په وخت کې د ویکسین نه پاتې شوي یا نور مس شوي هغو ته به د 2 کالو نه والا تقریبا د پیدایش نه والا 15 کالو پورې څونه ماشومان هغې ته به ټیکې مرحلهوال لګي په 3 دغه کې په 3 شپه کې. نو دا ډېر زیات اهم مهم دی چې کوم ماشومان چې ټیکې نه شوي یا مس شوي نو هغه دا ویکسینیشن نه فایده والي، ځکه چې نن سبا موږ ته ډېر ماشومان دي چې را روان دي چې هغه د شري د کمپلیکیشن سره دي، نمونیا سره یې، انسفلایټس سره هغې ته ماشومان مال نری شوي. نو دا ویکسین چې کوم دی دا ډېر اهم شی دی، دا د ماشومانو امیونټي قوت مدافعت چې څه ته ویلی شي هغه بوسټ اپ کوي. څنګه چې ډي ایچ او صاحب او ډاکټر زاهد خان صاحب د ویکسینیشن په امپورټنس باندې خبره تاسو ته وکړه، زه به ډي ایچ کیو هاسپټل په لیول باندې تاسو ته خبر ورکړم چې 24 اور دلته زموږ ته ویکسینیشن سنټر کلاو وي. مخکې به دا وه چې صرف د هفتې پر ورځ ویکسینیشن کېده یا داسې یوه ورځ په هفته کې و چې په هغې باندې به هر یو ویکسین میلاوېده. اوس په 24 ګنټې په هسپتال کې پی آی سنټر چې زموږ کم دی هغه کلاو وي او 24 اور تاسو خپل ماشوم چې څه ټایم تاسو وزګار شي نو هغه تاسو راوړی شئ. زما د دیر بالا ټول عوامو ته خواست دی اپیل دی چې خپل ماشومان چې د هغې عمر د 15 کالو نه کم وي هغې ته د روټین ټیکې شوي نه وي یا د هغوی د ټیکو ټایم پوره وي. نو زمونږ ټیم به د نن نه والا د 12 تاریخ پورې به په اجره ویکسینیشن کوي او د 12 هغه بیماریانې چې د هغې نه د ماشومانو اموات ډېر زیات دي په دنیا کې او هغه موږ د مرګونو نه بچ کولی شو، هغه ټیکې خپلو ماشومانو ته ولګوئ او دا مهم کامیاب کړئ.